خپل قام ته دا یو غږ کول غواړو چې نن د دې سپین بیرغ لاندې چې امن پې په سرو ټکو کې لیکلی شوی دی د پښتون قام په لاس کې د امن دا بیرغ هم څوک نه مني په دې خاوره باندې او د هغې دلیل دا دی چې په تېره جمعه باندې په بنو کې قام راووتلو نارینه زنانه ماشومان راووتل خو هلته هم دغه د امن غږ د قام دا چغه دا سپین بیرغه دا په وینو باندې ظالمانو سور کړلو من گفتنه کو دا چې د امن د دې غږ نه ولې یاره طرحه ځینې خلکو ته کېږي من خو د امن غږ چې کوو دا پیغمبري غږ دی او دا هم په دې قام باندې غږ دی چې که په هر سیاسي ګوند باندې څوک دي په هره سیاسي نظریه باندې دي نور سیاست هم په دې وطن کې د امن په نامه باندې پکار دی امامت هم د امن په نامه باندې پکار دی کاروبار هم د امن په نامه باندې پکار دی ځکه د بدامنۍ په نتیجه کې زمونږ بازار هم تباه شو زمونږ حجره او جومات او مدرسه هم تباه او برباد شوله ملګرو دا یاد لرئ موږ اکثر دا غږ کوو چې موږ امن غواړو موږ دا قامي غږ کوو چې موږ امن غواړو خو دوه خبرې واضحه کول غواړي او هغه دا دي ډېرې سپینې او پاکې خبرې به ځکه کوو چې نور د دې قام حوصله دې بدامنۍ ختمه کړې ده سوال دا دی قامي سوال چې موږ امن د چا نه غواړو او دویمه خبره ده چې دا بدامنۍ چا جوړه کړې ده په دې خاوره باندې د ارواښاد ګیلمن شعر دی ارواښاد ګیلمن وایي د تور پنجاب تورې ګیدړې دومره مستې شولې د تور پنجاب تورې ګیدړې دومره مستې شولې راتلې د پښتونخوا د غرو زمري مات کړو ملګرو دا زمري چا مات کړه زما په دې خاوره باندې دا زمري چا ویرول په دې خاوره باندې دا خو د پښتنو خاوره وه دا خو د ننګونو خاوره وه دا خو د مېړانې او د غیرت خاوره وه ستاسو نیکونو او پلرونو د دې خپلې خاورې ساتنه کړې ده خو نن موږ ولې ویرېدو په دې خاوره کې نن ولې زموږ قامي اتفاق د منځه نه لاړې موږ دا سوال پورته کوو موږ دا غږ پورته کوو چې د 20 کاله نه موږ ته ویلی کېږي وایي د ګاښي کنډو د تنه ازادومه د کږې کنډو د تنه ازادومه د لیټۍ کنډو د تنه ازادومه د ناوپاس تاریخي لار د تنه ازادومه چې تپوس وکړو ولې نه ازادې وایي بدامني ده 52 کیلومتره د شاهین رواله تر د ناوپاس اسخن تارونه راښکل شوي دي سوال پورته کوو چې ګاښی بند دی لیټۍ کنډو بند دی کږې کنډو بند دی ناوپاس پرې تړلی دی مړی ژوندی تجارت پرې نشته دا بارود بیا د کوم ځای نه راځي تاسې به ملګرو دا واورئ دا قامي حقیقت دی د باجوړ په خاوره باندې د بارودو کارخانه نشته د پښتونخوا په خاوره د بارودو کارخانه نشته په باجوړ پښتونخوا کې د بارودو انجینران نشته دا چلونه دی ورښودلي دی دا ماران لړمان دی ساتلي په خپله دې سنبال کړي ملګرو دومره عرض کول غواړو چې موږ په دې خاوره باندې امن غواړو خو سوال دا دی سوال د دې تپوس موږ کول غواړو چې 2100 روپۍ په تېر قامي بجټ کې د دفاعي ادارو دپاره کېښودل شوي دي موږ دا تپوس کوو چې دا 2100 روپۍ د څه لپاره اخیستلی کېږي دا زما او ستا د ټکس روپۍ اخیستلی کېږي د هند او قیصره د هندي ادبو په هغې کې یو قاضي فیصله ورکوي یو قاضي فیصله ورکوي یو غلا وشي په یو ځای کې قاضي فیصله کوي تاسو هم دا غږ راسه بدرګه کوي قاضي ډېر بصیرت او څېړنې نه پس وایي یہ عدالت یہ فیصلہ کرتی ہے کہ چوکیدار چور ہے چوکیدار ملګرو دا یاد لرئ موږ ټوپکې غورځولې په دې خاوره د عدم تشدد په فکر باندې د قام په مټ باندې د امن غږ کوو که نه وه زما د وطن د دې وطن د پښتون سره پنډزی ټوپک به ورسره و پنډزی ټوپک او په دې وطن کې امنو که نه په دې وطن کې لښکر په دې وطن کې که نه موږ دا غږ کوو ټینکونه هم شته په دې خاوره پوځونه هم شته په دې خاوره څلېرویشت استخباراتي ادارې هم شته د ریاست دلته ډي پي او هم ناست دی د هغې سره ملګرو
وفاقي حکومت په هغه موږ د امن غږ کوو په صوبایي حکومت باندې هم غږ کوو ډاکټر صاحب موږ سره موجود دی موږ هرکلی کوو د هغه چې نن زموږ د دې قام غونډې نه راغلی دی وګورئ دا یاد ساتئ ملګرو دا یاد ساتئ خپله قاموالي به راټینګوي پینډزې ټوپک یم زما د کور او د اوږې نه کوز کړو پینډزې ټوپک یې ماته پرېښې په دې وطن کې نه راپرېښې راته خو دا ټپه به ورته زمزمه کوو وایي ستا د لنډي ټوپک ازار شم په اوږه ستا دی کږه زه د خیاله ځمه ملګرو د بیدارۍ غږ دی د قام د یووالي غږ دی دا تاسو واورئ هېڅوک زورور نه دی ریاست زما څوکیدار دی په دې خاوره باندې خو د دې قام پاڅون پکار دی د دې قام یووالی پکار دی د دې قام د نرم اصلاح پکار ده موږ دا غږ کوو هر چا ته د مامون د دې پښتنې خاورې نه هر یو قوت ته هر یو زورور ته هر یو د ټوپک خاوند ته لمن غوړو لمن د دې قام د طرفه چې دا قام نه دی فارغ ستا په دې جنګ کې دې قام نه دی راخیستی په چا پسې ټوپک دا خاوره زما ماف که دا قام مې ماف که که نه یې ماف کړې خدای دې په دنیا او په آخرت باندې ذلیله که ملګرو د دې قام بیداري کراله تاسو دا یاد ساتئ په کشمیر کې 3 ورځې کشمیریان راووتل 3 ورځې د بجلۍ حق یې واخیستو د خپلې خاورې اختیار یې واخیستلو خو چې دا ټک نه دی خوا د امن غږ کې د وسایلو غږ کې نو قسمه قسم نومونه په تا تړل کېږي موږ دا غږ کوو د پاکستان د عین لاندې کم حق کم امن کم ترقي چې په پنجاب او په لاهور کې ده دغه امن او ترقي چې په باجوړ او په پښتونخوا کې هم غواړو که نه یې راکوئ په دې خاوره باندې نو بیا به د دې قام جرګه کوو ملګرو جرګې به کوو او دا جرګې به بیا روایتي نه وي دا به بیا د مرګلۍ په کنډو کوو وایي تر مرګلۍ به در سره یم تر مرګلۍ به در سره یم په هندوستان کې دې په خدای سپارم مینه ملګرو بیدارۍ به کوو اخري دومره ګزارش درته کوو 10 تاریخ چې کوم دی د ټول باجوړ د سیاسي ګوندونو د ولسي مشرانو د خوا نه د باجوړ ښار بازار د قامي امن پاڅون دپاره ورکړل شوی دی لوز راسه وکئ چې دغه امن پاڅون له به راوځو تر هغې به نه کښېنو چې په دې خام امن نه یې راوستې څومره یې حملاتونه پورته کړي د اجمل بابا په دې شعر باندې د خپله خبره ختمومه د وطن د مینې په باره کې ویلي د خپلې خاورې د وطن مینه به ساتو وایي ای د ګلو څانګې ستا ځواني دې تل رنګینه وي او زما غوندې زړه ستړي به دې سوري ته دمې کوي ډېره مننه